الو راځي تاسو اوس پنی خرابي ويم پنی خرابي سړي غني خرابه خرابه خاني خرابه خاني خرابه پیجنې زما یوازې نه ده د هر چا خانه خرابه ده عرب دی که عجم دی د دنیا خانه خرابه ده کم عقل که اخیار دی موریدان دی که پیران دی نرانو سوچ پکار دی د اجڑا خانه خرابه ده عرب دی که عجم دی د دنیا خانه خرابه ده رشتی دی پا بلاشی دا مسلک خبری مکوا دا منی محبت پا کی جدا خان خراب دا عرب دی که عجم دی دا دنیا خان خراب دا سرکار دے کا خرکار دے کا ادیب دے کا پنکار دے راپن توری تیری دی دا سبا خان خراب دا عرب دے کا عجم دے دا دنیا خان خراب دا غرون دریا بن محلون کا جنگن دی غرون دریا بنما حلون کا جنگن دی قصه د سنوم بردا د وفا خان خراب دا عرب دی کا عجم دی د دنیا خان خراب دا زنگل تچ وګورم اور پکی بلیگی زنگلو تچ اگورم اور پکی بلیگی تیرو کی بلی شمی درنا خان خراب دا عرب دی کا عجم دی دا دنیا خان خراب دا مسازا یا خوایا ما پجوند یتیمانو موسا زای خوایا م پجوند یتیمانو جڑا نری سل گئی دی د خندا خان خراب دا عرب دی کا عجم دی د دنیا خان خراب دا زما یواز ندا د هر چا خان خراب دا عرب دی کا عجم دی د دنیا خان خره خانه دا خانه شو د کی ګواله ګرانه ګرانی دا مصیبتونه دی غمونه دی دردونه دی عذابونه دی خدای پاک دی نه کی جدار په مونږ باندې عذابونه شي امتحانونه دی مونږ به صبر نه کارالو مرګرو کدا پروګرامونه ستاسو خوښ شو کنه د مونږ دا زایا مهرباني کوئ دا سبسکرایب کوئ لایک کوئ خپل ملګرو سره شیر کوئ دی کی به د مونږ ټولو خیر وي ان شاء الله مونږ به ستاسو ډیر ډیر شکریا مننه او وس پمنګ ساسو نا رخصت والو په دې شیر سره وای بسته ملګرو مسته رخصت په شم ملګری اجازه غواړم کنه چا زړونه دړ دی دلی بي نزو بخنه غواړم د الله پامان په الله مصبر مرګرو کدا استا سو خیده دا پروګرام کړم که یو خوخ نه شول دې کارو کې ډلایټ کې ختم کې دا کوپړه ولا تسنس کې کوپدي کې سل خواغو یا د مشغوله په کې سعود او په خیال خو په کې نشته کس دومره سه بهرحال سبسکرایب کئ لایک کئ او د خبرو مینوالو سره شیر کئ ستاسو ډیر ډیر مننه دا الله پمن پالم اوس پارم.